ستریم شي وخت مو په خیر دا شمشاد او تاسو ده و بجو یو ساعت خبری ټول غوري نن دوشنبه د سلواغي یا دلوي دریم او د جنوري میاشتې درويشتمه نیټه ده په دې خبری ټول کې مولا سیاسي امنیتي او اقتصادي مسایلو سربیره د نړۍ له مهمو پیښو تحولات هم خبرو په پیل کې د مهمو خبرونو سرټکی روپای ټولنه سبا د افغانستان تړاو غونډه کوي دغه ناسته داسې مهال جوړیږي چې هم د نننۍ په ایران بندیزونه ولګول سبا د تعلیم نړیواله ورځ ده یونسکو سا کال د جنوري 24مه د افغان جنو په نوم نومولې در صورتی که نشست ها جامعه عمل بر خود بگیرد و فقط چند عکس مطبوعاتی نباشد قطعا تاثیرگذار خواهد بود 15000 ماشومان په روغتونونو کې بستر شوي په تیرو دیارلسو ورځو کې د ژمي سړې څپې 168 تنه مړه کړي 168 څخه زیات کسان شهیدان له 50 څخه زیات هستوګنځي په بشپړ او نیمه توګه ویجاړ شوي او چین سویلي افریقا او روسیا ګډ پوځي مانورونه پیلوي خره خلاصوس هم بشپړ خبرونه اروپای ټولنه راتلونکو څو ساعتونو کې د افغانستان په اړه بحث کوي دغه غونډه چې مشري د اروپای ټولنې مرستیال جوزف بوریل کې ټاکل شوی د ایران او اوکراین سربیره په کې د افغانستان پر روان وضعیت هم خبري وشي ټاکل شوی دا غونډه د بروکسل په وخت سهار لس بجې په همدې ښار کې ترسره شي له دې دوه ورځې مخکې افغانستان لپاره د اروپای ټولنې او مرکزي آسیا هیوادونو ځانګړو استازو هم بروکسل کې ناسته کړې وه او د افغانستان په اړه خبرې کړې وې په هغه غونډه کې د افغانستان روان بشري ناورین د ښځو زده کړې او کار محوري بحثونه و د اروپایي ټولنې په سبانۍ غونډه کې به هم تمرکز د افغان ښځو په وړاندې د اسلامي امارت په وروستیو پرېکړو وي ساکال د جنوري 24مه د تعلیم نړیواله ورځ د افغان محرومو نجونو په نوم نومول شوې ده د ملګرو ملتونو علمي کلتوري او قانوني سازمان یا یونسکو دغه پریکړه د افغان نجونو د تحصیل په تړاو د وروستیو پریکړو غبرګون کې کړې ده یو شمېر ښځینه فعالانې وایي چې د یونسکو دغه اقدام د افغان نجونو په ورځني ژوند هیڅ اغېز نه لري او په کار ده چې نړیوال د اعلامیې او د خبرولو پر ځای عملي ګامونه پورته کړي یونسکو یا د ملګرو ملتونو علمي کلتوري او خوني سازمان د جنوري 24مه چې د زده کړې نړیواله ورځ ده له تحصیل او زده کړو د محرومو افغاني نجونو په نوم نومولې ده یو شمېر ښځینه کارپوهانې د یونسکو د دې اقدام په تړاو خوشبیني نه ښیي او وایي چې تر اوسه پورې نړۍ او ملګرو ملتونو هغه څه چې تمه ترې کېده نه ده ترسره کړي ما شاهد فرارسیدن ایروز در حال هستیم که زنان و دختران افغانستان به عنوان قشر تاثیرگذار و اکثریت جامعه افغانستان از ابتدایی ترین و بنیادی ترین حقوق اسلامی و بشریشان چون حق آموزش و رفتن به مکتب و دانشگاه و دلیل جنسیتشان محروم هستند و جامعه جهانی که همواره خودشان را مدافع و تکه‌دار حقوق بشر عنوان کردند تا امروز نتانستن کوچکترین گام عملی را بر بازگشایی درب دانشگاه ها و مکاتب و تأمین حق آموزش دختران افغانستان بردارند در صورتی که نشست ها جامعه عمل بر خود بگیرد و فقط چند عکس مطبوعاتی نباشد قطعا تاثیرگذار خواهد بود و از طرفی با پیشنهاد طرحهایی همچون برگزاری کلاس های آنلاین اهدای کمک های مالی و بورسیه های تحصیلی می تواند این تاثیرگذاری زیادتر یو شمېر استادان بیا د نړیوال او دغه ډول اعلامیې چې دوی د افغان نجونو په تړاو خپروي د حل لار نه بولي او وایي چې اسلامي امارت په کار دی چې په دې برخه کې خپله لاس په کار شي او نجونو ته د تحصیل او زده کړې زمینه برابره کړي ښه خبره دا ده چې موږ رامخته سو او په عمل میاست کې یو خوندي چاپېریال رامنځته کړو تر څو زموږ خویندې او میندې وکولی شي خپلو زده کړو ته ادامه ورکړي او که چېرته دا زمینه نه مساعدېږي نو بیا افغانان کېدای شي مهاجرتونه پیل کړي ولاړ شي پاکستان ته د زده کړو لپاره ایران ته او زموږ همسایه هېوادونو ته هغلته د زده کړو لپاره ولاړ شي نو ښه خبره دا ده چې تر دې چې نړیوال ورباندې اندېښنه څرګندوي دا د افغانانو سره هم تشویش ده او ښه خبره دا ده چې په کور دننه کې یو سالم بستر ورته رامنځته شي تر څو هم موږ وکولی شو زموږ خویندې او میندې وکولی شي خپل درسونو ته ادامه ورکړي
لدې سره هم حاله په یوشمیر هیوادونو کې میشتو افغانانو د اسلامي امارت د وروستیو پریکړو په غبرګون کې لاریون کړی او له اسلامي امارت یې غوښتي چې نجونو او ښځو ته د تحصیل او کار کولو اجازه ورکړي. د افغان خویندو پر مخې د ښوونځي دروازې نوې خلاصې کړې تاسو بخلې نه کینئ. د ملګرو ملتونو علمي، کلتوري او خوني سازمان یا یونسکو د جنوري 23مه د تعلیم نړیواله ورځ په داسې مهال زده کړو د محرومو افغان نجونو په نوم نوموي چې له تېر یو نیم کال راپه دې خوا د نجونو پر مخ له شپږم ټولګي پورته ښوونځي تړل شوي او د لوړو زده کړو وزارت تر امر ثاني په پوهنتونونو کې د نجونو تحصیل تعطیل کړی دی. د یونسکو مشرې تېره اونۍ د اسلامي امارت وروستۍ پریکړو ته غبرګون وښود او افغانستاني د نړۍ یوازینی هېواد یاد کړ چې نجونې پکې له تعلیم او تحصیل محرومې دي. په هیواد کې د روان 2023 کال د پولیو واکسین لومړی کمپاین پیل شو. د روغتیا وزارت مسؤلین وایي دغه کمپاین په 14 ولایتونو کې د 4 ورځو لپاره ترسره کیږي. روغتیا پالان پولیو یوه خطرناکه ناروغي یادې او له والدینو غواړي چې له 15 کلونو کم عمره ماشومانو ته د ګوزن ضد واکسین تطبیق کړي. دا روان 2023 زیږدیز کال د پولیو یا ګوزن ویروس ضد واکسین لومړنی کمپاین پیل شو. روغتیا وزارت ویان ډاکټر شرافت زمان وایي د 2023 کال لومړنی کمپاین چې لړۍ نن پیل شوی د هیواد د 14 ولایتونو په 178 ولسوالیو کې به 15.3 میلیونه ماشومانو ته د پولیو واکسین تطبیق شي. روز ادامه ولري د هیواد په 14 ولایتونو او 178 ولسوالیو کې تطبیق کیږي. ټول هغه ماشومان چې د 15 کال څخه کم عمر ولري تقریبا د 15.3 میلیونو په شاوخوا کې زموږ هدف ده چې هغوی ته به د پولیو واکسین تطبیق کیږي. خوشبختانه چې په تیر کال کې د نهو کامیابو کمپاینونو په ترسره کولو سره په هیواد کې د پولیو واقعیت نهایتا راکم شوي. د پولیو واکسین د تطبیق مسؤلین وایي ډیرو ولایتونو په ځانګړي ډول هغه ولایتونه چې له ګاونډي هیوادونو سره هم سرحد دي د پولیو واکسین تر څنګه د عامه پوهاوي ټیمونه لیږلي تر څو کورنیو ته د واکسینو د ګټو په تړاو عامه پوهاوی ورکړي. مخپل ټیمونه یا واکسین کوران یا د صحې سپروایزران ټول په ډول ټرین کړي دي. موږ کوشش لرو چې هر ماشوم ته رسیدګي وشي. بعضې سیمې په کونړ کې موجودې دي چې هلته بعضې کورنۍ دي چې خپل ماشومان یې نه واکسینوه. د هغې سره د مختلفو لارونه ناستې درلودې د علما کرامو د قومي مشرانو متنفذینو لخوا د هغې سره تماس نیول شوی. د ټول هېواد کچه نه دی. په دې کې د غرب حوزه دوه ولایتونه دي، هرات او فراه، ورسره جنوب لویدیځه حوزه ده، کندهار، هلمند، روزګان، زابل او نیمروز، خوست، پکتیا، پکتیکا ولایتونو کې دا کمپاین ترسره کیږي او د دې تر څنګ په شرقي حوزه کې چې ننګرهار، کونړ، لغمان، نورستان دي او سره کابل ښار، دلته به دا کمپاین تطبیق سي. هم کوشش کوي چې د هېواد په ټولو برخو کې دا کمپاینونه کور په کور ترسره شي، ځکه کور په کور کمپاین کې موږ کولای شو چې ټولو ماشومانو ته لاسرسی ولرو. روغتیا پالان پولیو یوه خطرناکه او مرګونې ناروغي یادوي او له والدینو غواړي چې له دایمي معلولیت څخه د ژغورلو لپاره خپلو ماشومانو ته د پولیو واکسین وکړي. پولیو یا ګوزن یو خطرناکه ناروغي ده چې ابتدایي عرض او علائم یې تبه او شدید درد او خستګي او استفراقات او د ستوني دردونه دي چې وروسته د مرض د پیشرفت په صورت کې د عضلاتو د نیولو او د عضلاتو د فلج باعث ګرځي، د اوږې او د پښو او د لاسونو د فلج باعث ګرځي. نو اکثرا وخت والدین دې ته ډېر کوشش وسي چې تر څو د خپلو ماشومانو د دې مرض د مخنیوي په خاطر باندې د خپلو ماشومانو په مقابل کې خپل ماشومانو ته واکسین تطبیق کړي. عام خلک بیا د پولیو واکسین پیل لړۍ ته خوښ دي او له ټولو کورنیو غواړي چې خپل 15 کلونو کم عمره ماشومانو ته د پولیو یا ګوزن ضد واکسین تطبیق کړي. د غواړم چې د پولیو د دې کمپاین د راتلونکي کمپاینونو په مقابل کې ماشومان راوباسي، د 15 کال کم عمره ماشومان، او تر څو د پولیو د نایلاج ناروغۍ په مقابل کې واکسین شي. دا یادونه ده چې په 2023 کال کې په افغانستان کې د پولیو یا ګوزن ضد واکسین په 9 پړاوونو کې د ټول هیواد په کچه ترسره شول. د روغتیا وزارت د معلوماتو له مخې تیر کال د هیواد په کچه له 9 میلیونو زیاتو ماشومانو ته چې عمرونه یې له 15 کلونو ښکته وو د پولیو واکسین څاڅکي ورکړ شوي دي. افغانستان د ګوزن دوه مثبتې پیښې لري او روغتیایي مسؤلین وایي هڅه کوي سږ کال دغه ګواښ صفر ته راښکته کړي.
په تیرو دیارلسو ورځو کې د سړې هوا او طبیعي پیښو له امله 126 تنه مړه شوي دي. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت مسؤلین وایي لرې پرتو سیمو ته یې ټیمونه لیږلي او هڅه کوي د پیښو مخنیوی وکړي. ورته مهال روغتیا وزارت ویاند ویلي چې په تیرو دوه اونیو کې په تنفسي ناروغۍ اخته 15,000 ماشومان روغتونونو کې بستر شوي. په هیواد کې د ژمي سړې څپې په مرکز کابل او ولایتونو کې خلکو ته ځاني او مالي زیانونه اړولي دي. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت د معلوماتو له مخې په تیرو 14 ورځو کې د هیواد ولایتونو کې د سړې هوا، اورلګیدنې، ګازنیونې او سیلابونو راوتلو له امله 126 تنه مړه شوي دي. د ولایتونو پیښو سره د مبارزې ریاستونو د راپورونو له مخې له بعده مرغه د هوا سړېدو، سیلابونو، اورلګیدنې او د ګازنیولو له امله د مرغومې له شلمې څخه تر اوسه د هیواد په 40 ولایتونو کې 126 څخه زیات کسان شهیدان، له 50 څخه زیات هستوګنځي په بشپړ او نیمه توګه ویجاړ شوي او نږدې 70,000 څاروي له منځه تللي. د یاد وزارت ویاند وایي په پامیرونو کې د رامنځته شوې ناروغۍ له امله 20 مړه شوي دي. رحیمي زیاتوي چې د نورو زیانونو د مخنیوي لپاره د آغا خان دفتر په همکارۍ سیمې ته د تاجکستان لارې روغتیایي ټیمونه او درمل لیږلي دي. په پامیرونو کې د یو ډول ناروغۍ د رامنځته کېدو له امله 21 کسان شهیدان شوي چې پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت د آغا خان دفتر سره په همکارۍ روغتیایي ټیمونه، ډاکټران او درمل د تاجکستان له لارې سیمې ته لیږدولي او د 104 کسانو درملنه روانه ده. د عامې روغتیا وزارت د معلوماتو له مخې په تېره یو اونۍ کې د هیواد په 24 ولایتونو کې 15,000 کوچنیان چې تنفسي ناروغیو لرونکي و بستر کړي دي. په تیره هفته کې تقریبا موږ د 15,000 په شاوخوا کې بستر ماشومان په ټول هیواد کې درلودل. بدبختانه کله چې د ژمي موسم رارسېږي اکثریت د تنفسي سیستم ناروغیو ګراف په ماشومانو کې هم لوړېږي او په لویانو کې هم. زموږ روغتیایي ټیمونه وخت په وخت باندې کله چې سیمو ته ځي یا هم په روغتیایي مراکز کې روغتیایي خدمات وړاندې کوي، هغوی موږ ته ډاډ راکوي چې زموږ د درملو سپلای هم ترسره شوې ده، روغتیایي خدمات مو هم معیاري دي. الحمدلله نسبت مخکې ته د ماشومانو د مړینې کچه راښکته شوې ده. پیښو ته د رسېدو په چارو کې دولت وزارت مسؤلین وایي د همکارو موسسو په ملاتړ یې زیان لیدونکو سیمو ته لومړنۍ مرستې رسولې دي. ورته مهال د افغان سرې میاشتې مسؤلینو هم ویلي چې څه باندې 40,000 کورنیو ته یې مرستې چمتو کړې او د هیواد په 25 ولایتونو کې په هغه کورنۍ وویشي چې د سړې هوا له امله اغېزمن شوي وي. 25 ولایتونو لپاره 40,000 کورنیو ته نوې مرستې تنظیم کړې چې دا به هم په 25 ولایتونو کې ویشل کیږي چې ډېری هغه سیمې دي چې هلته یخنۍ زیاته ده، واورې دي. افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو مرستندوی ادارې په تازه ټویټ کې ویلي چې په تېر زیږدیز کال کې څه باندې 5,500 اړمنو افغان کورنیو ته مرستې رسولې دي. زموږ د بشری مرستو فعالان د کمپلو، تودوخې، سرپناه، بیارغونې او د کرایې لپاره د نغدي پیسو تر څنګ اړین ژمني توکي اړمنو افغان کورنیو ته رسوي. تر دې دمه د 5,500,000 خلکو سره چې نږدې 95% هدف ګرځولی مرستې شوي دي، خو دا چې سږکال د نورو کلونو په پرتله زیات یخ ده د ډېر څه کولو اړتیا ده. او چا اندېښنه ښودلې چې په روان 2023 کال کې په افغانستان کې 3.23 میلیونه خلک د ژوند ژغورنې لومړنیو مرستو ته اړتیا لري. اوچا اقتصادي زوال د اقلیم بدلون لوګ او د شخړو غیزي هغه لاملونه یاد کړي چې ګڼ افغاني بشري مرستو ته اړ کړي دي. د اقلیمي بدلون سګنې سړه سپه چې په تیرو 3 لسیزو کې بې ساري وه چې له امله یې په ټول هیواد کې ګڼ خلک له مالي او ځاني زیان سره مخ کړه. کابل خاریان د برېښنا پرچوي زیاتېدو نه په شکایت د کابل خاریان وایي په 24 ساعتونو کې نیم ساعت هم برېښنا نه لري او دغې چارې ستونزې زیاتې کړې دي. په ورته مهال افغانستان برېښنا شرکت مسؤلین ډاډ ورکوي چې د برېښنا پرچوي ستونزې حل لپاره هڅې پیل کړې دي. تازه د افغانستان برېښنا شرکت ویلي چې له ترکمنستان سره یې د روان زیږدیز کال لپاره د برېښنا توري تړون تمدید کړ. افغانستان په کلونو د ګاونډیو هیوادونو په برېښنا متکی هیواد دی. ازبکستان په دې وروستیو کې د ځینو تخنیکي ستونزو له امله افغانستان ته خپل وارداتي برېښنا پرې کړې ده او د چارې ولس او صنعتکاران له ګڼو ستونزو سره مخ کړي دي. د کابل خاریان وایي په 24 ساعتونو کې د نیم ساعت لپاره هم برېښنا نه لري او له مسؤلینو غواړي چې دغه ستونزه د پای ته ورسوي او د حل لارې چارې دې ولټوي. به برق خو به نهایت زیاد است، یعنی در طول مقدار وقت اصلا برقش موجود نبوده، اید نامده مثلا در 24 ساعت برق که میه حدودا مثلا یک نیم ساعت یا 45 دقیقه برق میه. نبودی برق خود مشکلات است، در گاز قیمت است، برق نیست، نه تا در روشنی شیشتنه میتونیم در بس 24 ساعت اگه
نیم ساعت 45 دقیقه یا ساعت و میدی برق باشه دیگه برق مرد خوجود نداره. با ورچه محل سنتکاران وایی چه ده برخنا ده نشتون بخاطر لزگونه کارخونه ترل شویده. دوی زیاده وی چه لده کار سر زرگونه کار کون که هم بدنده شویده او که موجود استون زه حل نشه لره نده چه نور فابریکه به هم بنده شه. فابریکه لرون که لسلامی مارد چه غواری ترسو ده هواد ده برخنا ده زن بسیعینه لپاره لاره چاره ولته وی. خصوصا برکی ازبکستان از کابل و ننګرهار گردیز و خوست تمام فابریکا زیر چتری همی برک هستن. متاسفانه که ازبکستان برک خود قطع کرده سفر کرده تمام فابریکای سی سمت سقوط هستن پرچاو هستن. کارگرهای خود از دست دادیم، مارکت از دست دادیم و خصوصا مالی هم از دست بیتیم. نو به این خاطر ما از امارت اسلامی خواهش میکنیم که عجل تر امرای ازبکستان امرای ازو تماس بگیرن و برکه اگر خودم قرار داده که شده او را ایرای بکنه. هخوا بیا د افغانستان برخنا شرکت مسئولین په هیواد کې د برخنا ستونزې په ازبکستان کې د تخنیکی ستونزو د موجودیت پورې تړي او زیاتوي چې هڅې روانې دي تر څو دغه مشکلاتو ته رسیدنه وکړي. ازبکستان هیواد دی تخنیکی ستونزه ده چې دا ډیر وخت تاسو په خبري او دا موضوع د سی نه ده چې دا سیر په فلحال د افغانستان سره دا موضوع تړل ده. دا موضوع دی شاوخوا هیوادونم تاسو دی هوا له لحاظ د اقلیمی بدلون په اساس باندې مشکلات سره مخ دي چې ډیر یخ ده په یغه هیوادو کیم او الته چې دی کوم دی غاز او سانان موجود دی چاوي دی هغو چاوو دی گاز دی کمشت یو لامل دغه مشتشول سوی ده. دغه اساسی مشکل ده چې موږ له هغه طرفه برېښنا کم ده او دلته وس فلحال موږ له دې مشکل سره مخ. مدیریت سالم آب در افغانستان سرمایه گذاری میلیارد دلاری می خواهد که متاسفانه حکومت های قبلی که سرشان دلار باران می بارید غفلت کردن و این کار را نکردن و خود ما ده مجوای آب نداریم و همسایان به چیزی که لازم است دادن هم میتانیم. باران هم کم شده. در سالهای آینده افغانستان مشکلات جیوستراتژیک آب با ازبکستان، ایران و پاکستان خواهد داشت که به مشکلات سیاسی هم تبدیل خواهد شد. پا پلازمین او یا شمیر نور ولایتونو که ده برخنا پرچاوی پا داسه حال که زیاده شوی چه سمو دوران ده اسلامی امارت ده اردوانده دارو مسئولینو او ده تاجکستان ده برخنا شرکت مشرانو پنخره که ده وارداتی برخنا پا برخه که یو نوی ترون لسلی کرد. بلورتا کسه هم مسئولینو لازبکستان سخه ده وارداتی برخنا پا برخه که ده ستونزو ده حل دارد ور کرده و خود ظاهرن خکاری چه ستونزی ندی حل شوی او خاریان شکایت لری چه باید ده غختونو تا رسیده نوشی. د پښتون ژغورنې غورځنګ غړو له زندان عدالي وزیر د آزادولو غوښتنه وکړه. د پي ټي ایم لسګونه غړو نن د خیبر پښتونخوا په دیرې اسماعیل خان کې لاریون وکړه او د عالي وزیر د راغشې کولو شعارونه لیږدول. دغه لاریون کوونکي د غورځنګ د مخکښ کړي عالمزیب مسعود په مشرۍ راټول شوي او له محکمې نه د عالي وزیر لپاره عدالت غواړي. د غورځنګ غړو دیرې اسماعیل خان ته د قاضي القضات د راتګ سره سم د محکمې مخې ته لاریون وکړه او د عالي وزیر د راغشې کولو غوښتنه یې کوله. د قومي اسمبلۍ غړی عالي وزیر درې کاله وړاندې په 2019 کال کې د پوځ لخوا نیول شوی او په زندان کې ساتل کیږي. دغه ګرامي خو په موږ نه ده، موږ خو عدالت حاضر یو، موږ خو د دغه قانون عملداري غواړو، خو دوی پخپله د قانون عملداري نه غواړي. نو دغه ګرام موږ نه یو، دوی دي. نو دغه نه دا غوښتنه ورته کوو چې تاسو لیا د ته ضمانت ورکړي او که ضمانت نشه ورکولی ریکارډ ته راوغواړئ او دغه اورېدنه وکړئ. دغه کیس د اروزګان امنیت قومندانۍ هغه کس نیولی چې څو ورځې مخکې له یو ماشوم مری پرې کړی او وژلی دی. نیول شوي کس په لومړنیو څېړنو کې مقتول خپل وراره یاد کړی او په خپل جرم اعتراف کړی دی. د وژل شوي ماشوم پلار محمد شریف چې په سترګو نابینا دی وایي دوه کاله وړاندې یو بل زوی هم په مرموز ډول وژل شوی او تر اوسه یې عاملین نه دي نیول شوي. د اروزګان امنیت قومندانۍ ویان شمشاد سره په خبرو کې وویل چې تورن کس نیول شوی او په لومړنیو څېړنو کې په خپل جرم اعتراف کړی. دو ورځې وړاندې په اروزګان کې د یوه 13 کلن ماشوم جسد چې مری یې پرې شوې وه وموندل شو.
د اورزګان امنیتي چارواکي وایي چې د دوی د کشفي او استخباراتي ادارو د هڅو په پایله کې د ترینکوټ ښار د لومړۍ حوزې اړوند په پوټی قلعه چاسیمه کې د یاد ماشوم قتل نیول شوی دی. د عبدالرحیم په نوم نیول شوی کس چې ځان د وژل شوي ماشوم تره یادوي په خپل جرم اعتراف کړی او د قتل انګیزه صحوي تېروتنه یادوي. د اورزګان د امنیه قمندانۍ ویان شمشاد سره خبرو کې تایید کړه چې تورن کس د دوی لخوا نیول شوی او د قضیې د لا روښانتیا لپاره ترې پوښتنې او څېړنې روانې دي. په اورزګان ولایت کې چې څو ورځې مخکې کومه پېښه شوې وه، د ماشوم قتل شوی و، نو په دې تړاو باندې نن د اورزګان ولایت امنیه قمندانۍ د لومړۍ حوزې مجاهدینو په پوټي کلاچه کې هغه سړی ګیر کړ چې د یاد کس د کوچني ماشوم اکا و، بورجان میژ د عبد محمد زوی دی. بورجان پر خپل جرم اعتراف هم وکړی او ویې ویل چې دا زموږ ته یو خطا شوې ده. دا په تېرو دوو کلونو کې اورزګان کې د قتل دویمه پیښه ده چې په کې د یوې کورنۍ دوه ماشومان په مرموز ډول وژل کېږي. د وژل شوي ماشوم کورنۍ وایي دوه کاله د مخه په ورته پیښه کې د کورنۍ یو بل څلور کلن ماشوم هم د نامعلومو کسانو له لورې په مرموز ډول وژل شوی و چې تر دې دمه یې قاتلین نه دي نیول شوي. د جلال آباد تورخم لوی لارې دویم سړک ځینې برخې په ویجاړېدو دي. د دې لارې دویم سړک بیا سلنه چارې بشپړې شوې خو کلونه وشو چې بیا نه دی پیل شوي. د ننګرهار ځایي مسؤلین وایي پاکستاني لوري ورسره د سړک د رغونو چارو د پیل او بشپړولو ژمنه کړې ده. نږدې دوه لسیزې وشو چې تورخم جلال آباد دویم لین سړک چارې چې اویا سلنه بشپړې شوې وې بېرته په ویجاړېدو دي. د سیمې خلک وایي دویم سړک نشتون له ګڼو ستونزو سره مخ کړي او هره ورځ د ترافیکي پیښو شاهدان وي. دوی له مسؤلینو غواړي چې د جلال آباد تورخم سړک پاتې چارې پیل او بشپړې کړي. دغه سړک باندې د ورځې واتلس پیښې کېږي چې په واتلس پیښو کې موږ شل پنځه نفر د ورځې تلفات ورکو. په تلفاتو کې واتلس مړي او نور زیاتره همدغه شانتې زخمیان دي. څوک لاسونه د لاسه ورکړي، څوک خپې د لاسه ورکړي. همدارنګې دا اولس کاله کېږي چې دا سړک خراب دی او هیڅوک یې غم نه خوري. او دا بل سړک چې دی په دې بیروبار ډېر زیات دی او سړک دام د تلو په حال کې دی، دام خرابېږي. زموږ د اسلامي عمارت نه دا هیله ده چې دې سړک په حق څومره کوشش وکړي، هغې کمپنیو سره خبره وکړي چې بېرته راشي او دلته خپل کاروبار شروع کړي. د ننګرهار د ټولګټو چارو ریاست وایي دې ستونزې ته یې پام دی او زیاتوي چې له لومړي سره اویا سلنه چارې بشپړې وي خو اوس یې زیاته برخه تخریب شوې او اساسي رغول غواړي. اوس خو دوی مطابق پنځلس کیلومتره ښي، خو اوس هغه کوم پلونه چې دوی کړي وو سیمې پې تاو کړی ده هغه زنګ شوي، نو هغه دوباره ترمیم لرې کول غواړي او هغه بیا دوباره ترمیم. نو یعنې دغه اندازه لږ زیاته ده نسبتا چې د دوی کومه حسابوي. مسؤولین وایي پاکستانی لوري ورسره د سړک د پاتې چارو د پیل او بشپړولو ژمنه کړې. د دوی په خبره که پاکستان ژمنه عملي نه کړي دوی به د 1402 کال په بودیجه کې د ټولګټو وزارت له بودیجې چارې پیل او بشپړې کړي. و خپل کار شروع که موږ به خپل کار شروع کړو. یعنې دا چې کوم دی موږ سړک دی، یو خو د دوی سړک ده چې هغه یو اتیا کیلومتره یې سرته رسولی، باقي چارې یې پاتې دي. که هغه یې سرته ورسو په بیا که یې ونه رسو موږ په دواړو باندې لاس په کار کېږو. انشاءالله دغه کار به په ښه طریقه سره د مشرتابه په هدایت باندې سرته رسو. دا تورخم جلال آباد سړک د ترانزیت له اړخه د منځنۍ او جنوبي اسیا لپاره د سوداګرۍ د وصل مهمه لار ګڼل کېږي او همداراز پرې داخلي ترافیکي ګڼه ګوڼه هم زیاتوي او هره ورځ پرې زرګونه موټر تګ راتګ کوي. د دې لارې د دویم لین سړک د جوړېدو قرارداد ګاونډي هیواد پاکستان سره شوی و چې په 2003 زیږدیز کال کې چارې نیمګړې پاتې شوې او تر اوسه نه دی بشپړ شوی. شکیل احمد سعید، شمشاد نیوز، ننګرهار. د بلخ ولایت د بلخ ولسوالۍ سیمه ییز چارواکي یاد ولسوالۍ کې د سلګونه جریبه غصب شوې ځمکې د بیرته راګرځولو خبر ورکوي. دغه 2300 جریبه ځمکه کلونه پخوا په بلخ ولسوالۍ کې غصب شوې وه چې په بیرته راګرځولو یې زر جریبه سمدستي په اجاره ورکړل شوه. د
دا د بلخ ولایت بلخ ولسوالۍ په ورشو کلی کې هغه 2300 جریبه دولتي غصب شوې ځمکه ده چې له کلونو را وروسته نن د غاصبینو له منګولو بیرته را وګرځول شوه. د یادې ولسوالۍ سیمه ییز چارواکي په اړه داسې وایي: په عموما کې ځکه چې د غاصبینو څخه ژغورل شوې ده تقریبا 6000 جریبه ځمکه د غاصبینو څخه ژغورل شوې ده، او چې کوم دلته راغلي دا اوس دا ورشوې دي بيبي کې دې منطقه کې 2300 جریبه ځمکه نن د غاصبینو د لاس څخه مور خلاصه کړه او اصلي هغه مستاجرینو ته مور تسلیم کړه. نو داسې نور هم مختلف ځمکې چې په هر ځای کې وي نو هغه مور د غاصبینو څخه ختمې کړي دي او اصلي نفر ته تسلیم کړي دي. له غصب څخه د راګرځول شوې ځمکې زر جریبه د ځایي مسؤلینو له لورې په اجاره ورکړل شوه. تقریبا د سال 93 د سال 93 منظور شد، 1000 جریب زمین در مجموع است، در مجموع 2300 جریب زمین است و 1000 شمرای ما قرار داد شده که خوشبختانه امروز این با حضور داشت شما این مسئولین امارت اسلامی افغانستان خرسند هستیم. با همدی حال د سیم یو شمیر اوسیدون که د حکومتی مسئولینو د دې کار ستاینه کوي او د یادې ولسوالۍ په ټولو سیمو کې د غصب شویو ځمکو د بیرته راګرځولو غوښتنه کوي. آینده کې دغه غاصبین او دغه مداخلګر منګه غریب ولسته او منګه د قانکار خلکو ته مزاحمت ونه کی، دا موږ د امارت اسلامي د مسولین نه جدي غوښتنه کوو ځکه ټول یو سورې ده او یو امارت اسلامي د افغانستان کې زمونږ د امارت اسلامي د ټولو ورګونونو نه دا خواهش ده چې په ټول افغانستان کې د برنامه فعال کی چې دغه د ولایت بلخ کې ډیر ځمکه ده که دغه ټول ځمکه د غاصبینو د لاسونو آزاد شي او د امارت ته وسپارل شي ډیر لوی عواید دی. یعنی نصف عواید باید دولت د کارمندانو او د عسکرو معاشونه پوره کوي، دونه لوی عواید دی. بلخ ولایت د بلخ ولسوالۍ سربیره د دې ولایت په ګڼو نورو ولسوالیو کې هم دولتي او غیر دولتي ځمکې د زورواکو لخوا غصب شوي او ځایي مسؤلین ډاډ ښیي چې غصب شوې ځمکې به له تثبیتولو وروسته را وګرځوي. روح الله روحاني، شمشاد نیوز، بلخ، بلخ ولسوالۍ. پکتیا کې د نقاشي او خطاطۍ یو ورځنی نندارتون جوړ شو. نندارتون کې نقاشان او خطاطانو د خپل هنري آثارو لپاره د بازار او دایمي نندارتون غوښتنه کړې. دوی وایي د حکومت له لورې ورته پاملرنه نه کیږي او له همدې کبله ډېری هنرمندانو خپل هنر پرېښی دی. پکتیا کې د نقاشي او خطاطۍ یو ورځنی نندارتون جوړ شو. دغه نندارتون کې چې یو شمېر کسانو پکې په خپلو لاسونو جوړ شوي آثار نندارې ته ایښي و وایي د هنر پاللو لپاره ځانګړی ځای او هنري آثار یې وړ بازار نه لري. دوی وایي د حکومت د نه پاملرنې له امله ډېری کسانو هنر پریښی دی. نه دې موږ کارو ته بازار پیدا سوی ده، نه دې موږ دپاره داسې کوم معلوم مشخص ځای پیدا سوی ده. متاسفانه ډېر د موږ ملګرو چې د په دې برخه کې چې کار کوو د خپل مسلک نه صرف نظر سوي بل مسلک ته اوښتي دي، او یا هم کوم دوکانونه او هنري مرکزونه چې وو هغه یې تړلي. خو یو شمېر ځوانان لا هم شته چې دې برخه کې زده کړې کوي. د دغه برخې زده کوونکي وایي چې غواړي د هنر له لارې بېلابېل مسایل ټولنې ته وړاندې کړي. خپل هغه څه ما انځور کړی دی چې زموږ د ټولنې حال کې بیان سي، که نه هغه معیوب هغه سې دې په مین کې افښې د لاسه ورکړي یا په ځان ملکي کې دوی کوم لاس د لاسه ورکړی وي یا داسې نور څه هغه څه چې زموږ په ټولنه کې ډېر دردېدلی وي هغه څه زه ډېر انځور کوم. رسامي ته مې په دې اړه کې پېښه کولی هغه ماشومان چې زه د خپلې خوښې مضمون یا هغې خوښېږي باید هغه ته خپله وړتیا ورکړي. د پکتیا اطلاعات و کلتور ریاست وایی چې د خطاطۍ او نقاشۍ هنر پاللو تجمن دي د هنرمندانو اتحادیه یې جوړه کړې او راتلونکي کې د بېلابېلو پروګرامونو د پلي کېدو پر پلان کار کوي. پکتیا اطلاعات و فرهنګ ریاست د هنري فعالیتونو ستاینه کوي، هغه مهال چې د اسلامي شریعت او اسلامي ارزښتونو د افغانستان اسلامي امارت د اصولو په رڼا کې چارې ترسره کوي موږ ستایو. خطاطان او نقاشان له اطلاعات و کلتور ریاست غواړي چې بېلابېلو برخو کې ورسره مرسته وکړي او اجازه نه ورکوي چې هنر یې له پاللو ولویږي.
اروپای ټولنه راتلونکو څو ساعتونو کې د افغانستان په اړه بحث کوي. دغه غونډه چې مشري به یې د اروپایي ټولنې مرستیال جوزف بور یې کوي، ټاکل شوې د ایران او اوکراین سربیره په افغانستان کې په روان وضعیت او د نجونو د زده کړو او کار په اړه په وروستیو پریکړو هم پکې خبرې وشي. له دغې غونډې دوه ورځې مخکې د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې او مرکزي آسیا هیوادونو ځانګړو استازو هم بروکسل کې ناسته کړې وه او د افغانستان په اړه یې خبرې کړې وې. د همدې موضوع د بحث لپاره د چارو شنونکی ښاغلی عزیز مارج راسره د سکایپ په لیکه میلمه دی. مارج صاحب، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. مننه چې وخت مو راکړ، بحث کې مو ګډون وکړ. تاسو مننه، تاسو سلام علیکم، ډېره مننه مالی صاحب. اروپایي ټولنه راتلونکو څو ساعتونو کې ټاکل شوې ده بروکسل په وخت د سهار 10 بجې ناسته ترسره شي. په دغه ناسته کې به د اوکراین او ایران سربیره پر افغانستان باندې هم بحثونه وشي. ستاسو په نظر دغه ناسته څومره مهمه ده؟ هر ناسته په نړیواله کچه، خصوصا بیا د نړیوالو حقوقي نهادونو، یعنې حقوقي منظومې د معتبره بله ارګانونه یا اداراتونه ده، یا د ملګرو ملتونو، یا د اتحادیې اروپا، دا چې کوم ناسته کوي بیا د افغانستان په هکله باندې اغېزې خانخا لري، خو ډېرې محدودې، تر ډېره محدوده کچه، په دې معنا چې د افغانستان استازی چې هلته نه وي، د افغانستان چارواکي چې هلته بلنه ونه کړې شي، د دوی که چېرې یو پرېکړه کوي د هغه نه د افغانستان چارواکي دفاع ونه کړي، یا هغې پخلی ونه کړي، تایید یې نه کړي، یا د افغانستان اجندا ته ونهول شي، د افغانستان له موسیقۍ نه دفاع ونه کړي، یو قوي ډیالوګ او خلاص موقع ونه کړي، نو بیا هم دا پرېکړې به د دوی پرېکړې، که چېرې د افغانستان د پاره د چارواکو د ملت د ملي ګټو په نفع باندې وي، خو موږ کولی شو افغانستان چارواکي کولی شي چې دا ومني، او که چېرې بیا دوی د چارواکو په ګټه نه وي، ولو که د ملت په ګټه هم وي، یا ضرر دا ده چې چارواکي حق لري چې دا ونه مني، ځکه د دوی حضور دوی ګډون پکې نشته، دوی پخلی نه ده کړی، دوی لاستیک نه ده کړی، دوی حتی ژمنه نه ده کړی. معمولا اتحادیې اروپا یا نور ادارات یا نور هیوادونه، د سیمې هیوادونه، د نړۍ هیوادونه کومه ناسته څه کوي، د افغانستان استازی پکې نه وي، معمولا دوی هغه فرمولیتي او څو خبرې دي، د ښځو حقوق، د بشر حقوق، د تعلیم خبره، ټول شموله حکومت نو دا عملی یو داسې یو میکانیزم نه وړاندې کوي چې څنګه اوسي، د فشار آله نه وړاندې کوي، داسې هم نه کېږي چې نه ویل کېږي او نه پرېکړه کېږي، که چېرې دا خبرې د دوی عملي نه شي، د امنیت شورا یو څلوېښتمې دوه څلوېښتمې توکې د پنځم فصل پر بنیاد باید یو ګټلی ګام پورته کړي، عملي ګام پورته کړي، تر هغه چې یو فشار یو تعدید چې هغه مشروع د ملت په ګټه پرېکړې ومنل شي، دا هم نه کوي، نو بنا دا په دې معنا ده چې دوی اجندا اصلي د پردې شاته بله لري. ظاهرا یو څو خبرې دغه تقریبا څه کم 2 کاله کېږي او طالب په دې اسان سر نه ګرایي، معنا یې دا ده د منځ کې یو لوبه روانه ده، امریکا هم دا خبرې کوي، ګاونډ هم دا خبرې کوي، ملل متحد هم دا خبرې کوي، د منطقې سازمان دا خبره کوي، شانګای وو، تریلی کاتری وو، ټول یوه خبره ده، اما په دې کې نړیوال کوم ګوټلی ګام داسې چې دا عملي جبه ونیسي نه اخلي، او طالبان هم دې ته اعتنا نه کوي، ولو که ملت څومره کړېږي، داسې دا اوس نه برېښنا سه په افغانستان کې، لږه فقر لا په ځای پرېږده، سوی تغذي په ځای پرېږده، نفس تنګي او د یخ مسله اوس بیا مسله ده، نو کملات تباکی کمر باندې کې طالب ته څلوېښت میلیونه مارچ سپ لکه څنګه چې تاسو ویل کوم ستونزې چې تاسو یادونه وکړه، تر دې نورې زیاتې ستونزې دي، میلیونه انسانان له کړاو سره مخ دي په افغانستان کې. بحث هم دا دی چې دغه نړیوال غونډې په داسې حالات کې ترسره کیږي، په داسې مهال ترسره کیږي چې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا لخوا د اسلامي امارات پر جکپور چارواکو باندې د سفرونو بندیزونه هم لګول شوي دي. د دې ترڅنګ په ملګرو ملتونو کې د افغانستان څوکۍ خالي ده که استازی هم لري، د افغانستان په استازیتوب باندې تر اوسه پورې د افغانانو په عیني ستونزو په واقعیتونو په وضعیت باندې پورې څه خبرې نه دي کړي.
مسئولیت چا ته ورګرځي دغه غونډې که ستاسو لکه څنګه چې تاسو وویل چې پایلې به ونه لري اوس مسئولیت نړیوالې ټولنې امریکا او ملګرو ملتونو ته ورګرځي که نه اسلامي امارت ته ګورئ مخکې د مسئولیت خبره ده ملګرو ملتونو سازمان اټکل وکړ شمېرنه د افغانستان هغه په یو خاص تخنیکي او اکاډمیک سیستم باندې دا بررسي کوي یو 40 میلیونه په 2020 کال کې تثبیت کړي یو 40 میلیونه اکثر مملکتو کې دا کار کوي په دې کې نړیوال سازمان د غذا WFO او همداسې نورو سازمانونو ویلي چې په افغانستان کې 30 میلیونه له ولږې او ناروین فقر سره مخامخ دي اوس تازه رپور کې 28 میلیونه بله شاوخوا 28 میلیونه 28 میلیونه یعنې د یو 40 پر بنیاد له نیم نه زیات فقر او بدبختي ده نو دلته دوی په خپله په دې پوهېږي دلته اوس یو خبره دا ده مطابق د منشور د سازمان ملل متحد چې افغانستان له یو کال وروسته د دې له جوړېدو نه په 1946 کې غړیتوب اخیستی مطلق کم ملت د افغانستان ته د منشور په بنیاد مسؤول ده یو په 1948 کال کې اعلامیه د حقوقو بشر پاس وله په قطعنامه کې 10 مادې لري د ده پر بنیاد باندې د افغانستان بشر ته دا مطلق کن مسئول ده که نړیوال اصول منل کیږي دا د دوی حق کار ده دا که دولت سره څه لري نه لري بله. دولت پر رسمیت پیژني یعنې عمارت منظور ده طالب تورس کې ده سفر په منډیز ده تورس ده ظلم کوي جفا کوي ښه کوي بد کوي دا د دوی کار ده اما د ملت مسله به جدا ده ځکه دوی ملتونه سره کار لري بشر سره کال بله دا د دې مسؤلیت بله دقیقا مارټ سیب راغلو اوس مخنه غواړم بیا وروسته مهرباني راغلو چې مسؤول نفر ده زعیم بیا خصوصا په شریعت کې چې وایي اطیع الله اطیع رسول الله امر من کوم ته څه ته ولو امر یې ته څه یو مسؤول اداره یې ته حکومت یې په دې جغرافیه کې حاکمیت لري نفوس دې پیدا کړی قدرت واک دې پیدا کړی ده او په دې ملت باندې کوي څنګه چې ملت حقوق او وجایب لري وجیبه ورکوي مالیه اخلي دغسې ته هم مسؤولیت لري دولت ته عمارت ته ته هم دغسې مسؤول یې څنګه چې ځان ته حق ورکوې همدغسې ته هم رسالت لري د خدای او رسول پر وړاندې د قرآن او د شریعت په مطابق باندې همدغسې د قانون پر بنیاد باندې د نړیوالو اصولو پر بنیاد باندې د اخلاقي اصولو پر بنیاد باندې د طبیعي اصولو پر بنیاد باندې نو که چیرې بار ترکمنستان قطع کوي دا موږ د ترکمنستان او ازبکستان سره کار نه ده دا له تا سره کار که چیرې یو ملت وږی کیږي ملت ته تنفسي مشکل جوړېږي ملت ته خوراکي ستونزې پیدا کیږي دا یې تا مسؤلیت ده ده د پاچایانو حکومتونه کړي دي مسؤلیت یې پاده کړی ولږ راغله افغانستان ته زر ساله کاناډا سره قرارداد وکړ سبسټایز یې کړ په قیمته پیسو یې واخیسته ملت یې په وړیا توګه ورکړه که سات د 1900 کال کې ساده په عین کې سات په 2003 کې راغله ما مسؤلیت خپل افاده که زه که خلکو ته چل متوکل ته الله امام ازل شاه ته څه مسؤلیت نه اخلي ته څه د سترګې پټای چل به خپل نه حساب هم نه ورکې آزاد تا کوي په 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 دوه او په دې چې که تاسو څلور سو کورنۍ یې عاشه او باتکی د امریکا او د غرب په خوانه او اړ یو بل بل 2001 یو لسم کال نه ټول سمینه په جبو کې اچوي نو خدا ملت څه وکړي ته څنګه زعامت د ملت کې مسؤلیت څنګه لري د ملت دپاره جیګ سه ته نړیوال سره تعامل وکړه د ملت دپاره جیګ سه ته مجبور یې چې دوی ته تحصیل او د درسونو زمینې مسایل کړه ته دومره د فشار لاندې چې هېڅ نه سه کوی بیا څنګه ځان ته انسان وایي افغان خو ناپرېږده مسلمان خو ناپرېږده نو دلته مسؤلیت چې په د اخلاقي ټولو اصولو چې ما تشریح کړلې اول د موږ چارواکي کړلې دا موږ په پنجابي او په ایراني او په اوکراینی او په روسي او په امریکایي په دې باندې موږ نه سو اچول وطن د تا ده زعیم ته چې نه سې کولی پرېږده درېمګړې کسې چې راسي دا حکومت چارې واخلي ته راغلی وه جهاد مې کړی د اوس اجر یې له ملت نه اخلي که تا فیصد له لاس جوړ کړی خو ته چې کله د قدرت د چوکۍ دپاره د جهاد خبره کوي خو ته خو متک منافق کافر بله مارل صاحب لکه څنګه چې دا خو دا تاخیر نه ده دا خو نیوکې دي ستا ته عذر کوو چې ته ملت دپاره لاس په کار سه یو څه واکو اختیار ملت ته ورکړه کار اهلې کار ته ورکړه ادارات جوړ کړه تشکیلات جوړ کړه مصیبتونه خلک خلاص کړه
دوه کاله کې خلک په مصیبت کې گرفتار دي ټول خلک ناسي زنګونه موږ ته څوره زمکه دوبه په تلان په ځینو بله دقیقا مارش صاحب احمد اسلامي امارات د اسلامي امارات د جکپوري چارواکي بیان نړیوال ګرام بولی چې په افغانستان باندې اقتصادي او سیاسي فشارونه او بندیزونه به وضع کړی دي او په اکثریت ستونزې او بدبختی چې په افغانستان کې اوس موجوده ده او ملت ته کړیږي د نړیوالو د ناسم پالیسۍ او د فشارونو له امله دي دغه سبانه ناسته چې په داسې یو حال کې ترسره کیږي مارج صاحب چې اروپایي ټولنې تازه په ایران باندې ځینې بندیزونه وضع کړي په کور دننه اندېښنې شته چې په سبانه ناسته کې ممکن د افغانستان په اړه هم ورته یو پریکړه وشي یا تصمیم ونیول شي دغه اندېښنې څوره پر ځای دي ستاسو په نظر ګوره چې کله په سیاسي ډګر کې یو بل مملکت هغه د تعریف یا دښمن یا مثلا یو مشکل وصل لري هغه باندې چې کله مشکلات جوړیږي دا د تا لپاره بهترین فرصت ده که ته ورته ستراتیژي ولري او ښه مدیریت کړي دا ته شرط وغان تکر کی سیاستمدار ته دی وطن بهترین ته ستا ته تاو بالانس یا تادی سیاست ول له دوه غره پټ کی دا چې چین راځي تاسو کارلا کې امریکانې ګرانی کی که څنګه دوی په منځ خبره جوړه ده خو بیا ظاهر چې یو چاودن کې چې خلک ته خېچا ده زه مخالف یم یا روسیا راځي زمیر کابلوف او یو ته امریکا بیا اعلامیه ورکړي دا ټول فرصتونه دي بله چې په حق وخت ورنه یو خبره بده فشار خبره فشار نشته چې دوی پلمه کوي نن سبا ملت د افغانستان نه غولې دي 50 کالو 40 کالو جګړو ټول خلک خوښار کړي دي تا د 40 کمنه راځي ته څه مشکل لري د هر میاشت ته هر هفته کې 40 کمنه کمې پیسې دي حساب دې ورکړی ملت ته هر څه د جوړ تنظیم او ترتیب یې اداره تا ته لاس کې درکړ سوې تجارت یې له ایران سره له پاکستان سره روان ده له مرکزي اسیا سره توکي راځي ورځي خبره ته خپره چې دومره ټونه د دریل پټریل الله نه راغله خو ته زمينه نه مسره ته تاجر تاک ورکې ته تاجر پیلې هغه په خوا په جمهوریت کې چې مفسدین او غلو فاسدین و پیسې ولې یو شل ډیر څه نه هوی ظاهر او ته څو کار وکړي چې ځان مالا تیر خلاص کی هغه وکم تا نه پری خوده انجینر تا واز په پول نه تالو زول بار په تالو زول فابریکه تالو زول مکتب تالو زول بله ډیر مننه مارک شه اوس را دې ته چې اسی خبره دغه غونډه چې کی قاسم موضوع د بلان دی دا صحیح ده چې نه خبر کړم صحیح ده چې تا پر غاب کی دی وزیر خارجه پیسمن دی تو خو اعلامیه ورکه یو شین چرا خوخه یو هغه کوم ته تا خو اجندا دی ما په مملکت پاک نه وي ځکه یو څنګه د اجندا د افغانستان نو خو د اوکران ایران خبره ډیره مننه کوم مارس صاحب بخنه غواړم وخت مو ډیر محدود دی ډیره مننه کوم چې باس کې مور سره ګډون وکړ مهرباني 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 وکړئ شین چراغ ورته وکړئ وای چې موږ ازد د اصول ته چیلنج کی او خو مخا فورا فیصله کی خدا کرای ویده د درک خو باندې کی مهرباني ډیره مننه کوم مارس صاحب د چارو شنون کې چې د په باس کې مور سره ګډون وکړ عزیز مارج ور سره په بحث کې چې د اروپایي ټولنې د راتلونکي ناسې چې ټاکل شوې څو ساعتونه وروسته د افغانستان ایران او اوکراین په تړاو تر سره شي په را سره بحث وکړ اوس هم څو لن خبر د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ اداره وایي چې 60% زیانمنو افغانانو ته بشري مرستې رسولې دي او چا وایي بشري مرستندوی ادارو په افغانستان کې په روان ساړه ژمي کې تر اوسه تر 60% زیانمنو افغانانو ته بشري مرستې رسولې دي د ملګرو ملتونو یاد اداره وایي روان ژمی چې په وروستیو څو کلونو کې تر ټولو سوړ ژمی دی ډیرو مرستو ته اړتیا ده د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ اداره وایي چې تر اوسه 1515 کسانو ته مرستې رسول شوي دي د وچا په وینا بشري مرستندوی ادارې له زیانمنو افغانانو سره د کمپل او د تودوخې موادو مرستې کوي او هم هغو ته د سرپناه سربیره د کرایي کورونو لپاره نغدي پیسې ورکوي وچا ادارې په یو ټویټ کې ویلي وو چې په 2023 کال کې په افغانستان کې 28.3 میلیونه وګړي د ژوند ژغورنې مرستو ته اړتیا لري چې دا یوازې په وروستیو 5 کلونو کې 350% زیاتوالی ښیي
د ترکی و بیا شرکت په افغانستان کې د انرژي د تولید بندونو پروژې پلي کوي. د اوبو انرژي وزارت د اوبو معین مجیب الرحمن عمر د و بیا ترکی شرکت لاستازی بوراکون سال سره په کتنه کې د سروبي برېښنا بند، د کجکی بند او د کندهار په ارغستان بولسوالۍ کې د دهلی بند پروژو په برخو کې د ګډو همکاریو په تړاو خبرې کړې دي. په دغه کتنه کې د ترکی و بیا شرکت استازی د یادو پروژو د پلي کولو په برخه کې د مطالعاتو او نورو تخنیکي همکاریو د ترسره کولو په موخه د خپل فعالیتونو په تړاو معلومات وړاندې کړل. د اوبو او انرژي وزارت مسؤلینو د دغه شرکت د استازي د معلوماتو تر څیړنو وروسته د چارو د ښه پرمخ وړلو لپاره لازمې لارښوونې وکړې. له تاسو او خپلو ټولو همکارانو مننه کوم. د نن شپې خبري ټولګه مو پر همدې ځای پای ته رسېږي.